ملغلره د اخلاص او د خلوص يم سمره خپل په دنیا باندې محبوسم او په شمول د کاف د ډلې میراز یو دی په شمول د کاف د ډلې میراز یو دی ګومان مکه و منکر د کیانوس یم حقیقت او حق بوایم چې آخر شم حقیقت او حق بوایم چې آخر شم د اغیارو په لیمو کې به محسوس یم او چې یو هم په مخ د ځمکې پاتې نشي چې یو هم په مخ د ځمکې پاتې نشي او برطرفه د هما وړه نفوس یم څومره لوی جهان رڼا شي دې منظر ته څومره لوی جهان رڼا شي دې منظر ته دک حیرانه په سما کې د پانوس یم غلامۍ کې د یو ښکلي کبریا یم غلامۍ کې د یو ښکلي کبریا یم بندګۍ ته غورځېدلی د قدوس یم په مزي کې مې د توري وار زغملی او دغه وخت کې لګېدلی په کلتوس یم په مزي کې مې د توري وار زغملی او دغه وخت کې لګېدلی په کلتوس یم ګناهګار مې ګڼي ځکه چې پښتون یم ګناهګار مې ګڼي ځکه چې پښتون یم نه مرتد او نه کافر او نه منحوس یم نتوانی د ښو او بدو را بهر کړم نتوانی د ښو او بدو را بهر کړم نه بې ننګه یم ملګرو نه داووس یم امریکا مې دړې وړې کړه تورابه امریکا مې دړې وړې کړه تورابه مشهور په غذاګانو کې د روس یم ملغلره د اخلاص او د خلوص یم څومره ښکلې په دنیا باندې